خبر پس شي د نور خدا تور زن خور د دلر اور خدا زما د لخت او وخو جونګړه استاد پخو خختو د کور خدا اوسړي وي استاد یو وخت پورا دی یو سړی وي استاد یو وخت پورا دی او خلک ناس ته حق ایران غړای ته ګوري او استاد وي ورک خان راغلی نه دی د جمعات غړای د خان غړای ته ګوري پا مشر کشر ندخو بس نر تا پاتی کی گی مور پلار چی پاتی کی گی بختور تا پاتی کی گی او دا گاڑی سر ازر ازر خو گاڑی تی وان نلی مالک نپکی ریری کاری اندر تا پاتی کی گی او نه مور کر ازائی گی نه تر کر ازائی گی او نه پلار کر ازائی گی روندار چی شی کونڈا نلی ور تا پاتی کی گی او دا خان کاکا دی مشر زوی تا اگو رسم خر دی خانی کی پاتی کی گی نو دے خر تا پاتی کی گی بیارا و تلی غوثہ کی سکے پریک دا و ملا مدرسہ کی سکے او ما تا وی دا غزائی کی مودرے گا خزی تا نوی تی کوسا کی سکے زمیر خان تے حسول شیرون و متاسو چول توجہ رکھے جی یو خبرکم بخن سرا دانی سے یا با خبر کوم بخن سرا او چه دلگان زون کو ده ون سرا او زه خدا نوام چه خیرات لمزی خیرات لزی خود بلن سرا او سوک ده وادن پس ما غسی بی زن بدل شی ده کویدن سرا او ده مشر مخ که پاده بودریگا کشران پو و که زورن سرا که پختانه سو خپلول غواری پختن خپلیگی ده پختن سرا او خیار خدا کٹوا یو ذل سکی کمک لے اخلاس کی سکن سرا او دو خیار خدا کٹوا یو ذل سکی او کمک لے اخلاس کی سکن سرا او دل لیڈران و خیٹ ڈکی نشمی عوام او خور سرمن سرا او کخکول کار شروع کول غواری نسلا پی اون کی میرمن سرا او دو یا یومر کی اغسط نبی نوسیز ونڈی دا لمن سرا او خپل دانا خوروت سپک اخکاری خوشال دیر زیاد وی دا خین سرا اس خلق گیری سرا ٹوکی کبھی اس خلق گیری سرا ٹوکی کبھی لکشان وی اختپری دی دا زن سرا دا هر یو سیز گرانی وی نما خوبس دا وی نی ارزانی وی نما او مخ کی زوانائی کی میں خوبون لیدل اس پا خوبونو کی زوانی بھی نما تون مر رختیاو زورا ولی اما اس میں پا دروغو شورو کرے دا او مخ کی لیونی بگر زیدل بربن اس ور سر روغو شورو کرے دا خپل دے کپردے لیونی شبے دے دل تہر سلے لیونی شبے دے او سترگی دے خوڑل بانو وشتل کوی هم دم می خکه لیوانی شوی دی او گل بلبل تا غدی غوک کی اوویل دازل پسر لی لیوانی شوی دی او و جانان اشپاو کنن پاتشا لارکی او شی لیوانی شوی دی او نمانی لو پرزر گیمی نمانی داد خر بچه لیوانی شوی دی دازیز ما دیروان پا داغا شیرونو گو سور کو نغت تیجور شی او بیا کدم پولان دی نگ دی لٹ تیجور شی او چی درو سے دہی چاپ کار را نگے اغبار پا اسمان کے کٹ تی جون شی وی کجرن دا دی دا پلار دا نو پا وار دا دا نینو دا ریتولو بٹ تی جون شی او چی پلاری دا ہر چا دا خلی پرتیوی ہر سلے چی پی اوبس کے نو چٹ تی جون شی او سنیخ کولی بس دغا سی مثال دے یو سو ردے کے سمروانا رک تی جون شی او سنی خولی بس دغا سی مثال دے یو سو ردے کی سمروان رک تی جون شی او یار برا شی شایر عبدالستارا خوالا چی کبالی واسکت تی جون زان تا لگا غرزواو بلتا دیرا اسینا چی تا ترخص شی طول والی درندی غن تی کخپل برخ حیرا دسولی پشان گزار با پسر اخری دبرمی پشان بگرز گیر چا پیرا او لکا جرند چی دا بل پا خیر کی گرزی دا سی تگر دا ارس لیتر خیرا او دا دوکا دا شیطان چی رب رحیم دے احمدی نا پا گناہ نشی دا لیرا پا کرشا
پکیر شاہ پکیر دا مردان نراغلے لے او پکیر شاہ دیر خدمت کئی دے دی جبی پکیر تا خواست کوم چی راشی او منگ تخبر شیرون آو رئی پکیر شاہ پکیر او با پردام نبیلیگی او بد تربور با دی پا بد دے کے پکار شی